زه تاسو ته وړاندې کوم، خاص کر ما دې موقع دپاره تاسو له راوړی دی. زه په خبر وخت نه لم، ځکه چې ډېر دانشوران ناست دي، هغوی به خبرې کوي. د دې نظم نوم دی بادشاہ. ستاسو توجه به غواړم. بادشاهي د جهان څه کې؟ ځان له ولې زیاتې غم؟ د انصاف تلل مشکل دی، څه به ډېر کې څه به کم. خپل غمونه دې لالک دي، د جهان غمونه ژاړي. خپل غمونه دې لالک دي، د جهان غمونه غواړي. داسې تخت به سکړې سکړې چې په شپه ورځې ژاړي. د ټټوانو په ګله کې غټ ټټو مخکې روان وي. لوی بادشاہ د ځناورو د همو لوی حیوان وي. دا دنیا د سپی لکۍ ده، نه نیغېږي نه سمیږي. په وجود توره پیشو ده چې وینځې لا توریږي. بادشاهي اله جوړیږي چې نیم ولګي نیم مړ کي. چې یو کس د بل په غوښو د خپل کور کتري ماړه کي. د دې ژوند د څه مطلب شو چې یا مرې یا به بل وجنې. دا میوه ګلاب دې څه شو، باغ ساتې او بلبل وجنې. رب مالک دې راکړه بادشاہي د کل جهان. رب مالک دې راکړه بادشاہي د کل جهان. زه به وغورځم له کوره لکه سوټې په ډیران. رب مالک دې راکړه بادشاہي د کل جهان. زه به وغورځم له کوره لکه سوټې په ډیران. دا یو دوه ګړی ژوندون زه په جګړو نشم تیرولی. د دې ظلم په کټوی دی رب بلکې د برغولی. مال راکړه مال راکړه سو ګلونه، یو نیازبین شانت جانان، یو وړوکی غوندې باغ او په خوا یې سین روان. مال راکړه سو ګلونه، یو نیازبین شانت جانان، یو وړوکی غوندې باغ او په خوا یې سین روان. چې زه په غاړه ناست یم په یخ سوري د خرولې، په مزه مزه لیکمه د مزه مزه غزلې. کله سوال مینت جانان تا، کله سوال مینت جانان تا، کله بد اورد مولا تا. د ساغر ساقی صفت کوم، د ټیپر او ډک لالا تا. کله کله تانه ربا د وړو پشان گیلې، کله تود جمده امید، کله سوی اسویلې. کله ټنګ کله ټکور، کله جام کله دلبر. یو جهان کې د رنگ ډوب، د جهان بے خبر. بادشاہی غول ورکا چیز غمل ایشی زور. بادشاہی غول ورکا چیز غمل ایشی زور. چی پلاس لکا قصاب وی، پا خصلت لکا منگور. چی خپل زان تشی کولی قربانی در رور دوینی. هم حزمولی هم خوڑیشی، د غریب د غوخو پینی. تا جوڑلی حق سرشی چی وجل لکا وباکڑا. تا جوړلې هغه سرشي چې وجل لکه وباکړه. لکه پړانګ داړل سیرل کا، یرول لکه بلاکړه. تخت هم نه پایي بې زوره، بې د تورې د جلاده. بادشاهان چې څومره ډېر وي، دومره وي دنیا برباده. تخت هم نه پایي بې زوره، بې د تورې د جلاده. بادشاهان چې څومره ډېر وي، دومره وي دنیا برباده. لوی بادشاه وي لویه ژوره، دې په وینو زو پایي. بادشاہی لکه د اور په ورتو په څه اپایي. ربا ربا فضل په مونږ وکا، مونږ ساته د دې آفته. چرته غټ خرته په شاکا، دا د سرو لالونو کتا. سفارش وته د وکا صاحب زمونږ د بابته. وې پام کوه د دله خره، غنیونه وې پلته. ډېره مننه ستاسو، ډېره مهربان.